Oh, yes. Τι μάχα είσαι στα smoothies. Ούψ. Τότε δεν είχα να ρωτήσω σιχά και έχω ζεχκάρα. Δεν έχω άτε σε γάρτα ζεχκάρα. Κάνω... Μόγκα κούμα χαμπάρα σε καβάλα. Στάστε βεζί τα ουτάλ δρουχέ. Но таси кугали се да очалу гори. За ба таси се очалам друхе. Ау за бия таси би деке га има за агата зам. Хайкинг та. Погребан да хезам. Но ла грунте релаксешен ма кау. Ау да хайста гурна ди. Де... Ха лайв мах кау и. Hi, how are you? How are you? I'm going to go to the house. هغه به زه وستاسو ته درښیم نو که چیرې موږ لاندې لاړ شو زه به ځان سره کیلي واخلم او تاسو ته به لږ دې باندې هغه ښایسته پیانو سې څلور دوه سوه کاله زړه ده او څومره په عزت ایښې ده او بیا طالبانو سپی او ګلبدین سپي سې د موږ ښایسته کلچر د موږ ښایسته وطن زه دلته سټی کوم د دې دا یو ښایسته کوټه داسې دواړو خواګانو ته یې غرونه ښکاري زه به تاسو ته اوس لږ دا ای باندې درښیم نو بیا چې کله زه هایکینګ ته ځم هینګینګ ګارډن ته دا مخ ما خپله تور کړی زه غواړم توره سم دلته فیشن ده دا مخ مې په دې تور ده زه غواړم توره سم تورې ډېرې فیشني دي دلته تور تور کې سټایل تور مخ سپین مخ سي هغه بدرنګ وي زه به تاسو ته دا ښایسته هوټل دروښیم او دلته چې دا ښایسته ښایسته هغه ایښې دي او لفټ روم شته خو زه زینې پریفر کوم هغه ښایسته پیانو درښیم تنن هغه مخامخ شیشه کې به زم تاسو ته ښکارم دا زه یم بیا ویښتان مې بیا دې ږومنځ کړي او دلته یو ښایسته خبره لیکل شوې په دې دیوال باندې لیکلي سي نو مین ایور سټپس ان دا سیم ریور ټوایس ور اټس ناټ دا سیم ریور ایز هی از ناټ دا سیم مین نو دا سپګنسي وایي چې د موږ امارات یې راته وران که سي وران سو وران سو یو ورې سي وران سو هاي What is the meaning of these things? It means everything changes. No man ever steps in the same river twice because the second time he goes in, the river has changed and so has he. Oh. Bonus points can you tell me who said it? Makes sense. A little bit. Huh? Hmm. Da piano me darta khodala. Da piano da. That's why I say, please do not play and sit on it. That was 1977. Glenwood Tarawade wa. Awa gana makh ke da yao sal ka la makh ke jodha sa ywa. Pa 1885 ke. Pa 1885 ke qaydi azam am paida sa wayo. December 1885 ke 86 ke. Qaydi azam wala ma iqbal di. Qaydi azam di umar piano da.
کاشکې له دې نه چې خدای پاک قید اعظم جوړوي یوه پیانو یې د هغه په جای جوړه کړې وه. یو چېرته خو به یو جای پرې ښایسته شوي. دا زه یم بیا. دا زه سمودی چې کوم زه ډرنکس نه کوم زه ایس ډرګس نه کوم سوري ټو سی ډیسپوینټ کړې مې استی تاسې ټول. تاسې دا یو هغه د دې ګلین ووډ راک آیلند راوټ دا یونایټډ سټیټ ایکسپرس یو ښایسته ټرین ده. تاسې که کتلی استی ما سره یو د جهان میپ د هغه کې هم د مختلف پولز باندې دا شیان جوړ کړي دي. دا مختلف پولز کې دا جوړه شوې ده د ټرین پک. چلته یو بله ښایسته پیانو ده چې هغه هم د قید اعظم د وخت ده. نو دا یو ډېر تاریخي ځای ده. دا هر شی داسې ښه ښه ایښي دي. دا بله پیانه ده او دلته مې ویلې پلیز ډو ناټ پلی د ارګن. دا یې په 1908 کې 1905 کې بنګال دوه حصو ته تقسیم کړی و. 1908 کې آی ګیس هغه سوي و د ګاندي چې کوم نکاتې ویلي و او د هغه پخوانی ټلیفون بوت ده. دی کې به مونږ نن لاړ وسو به درېږو ټلیفون بوت کې ما سره راځئ تاسې پخوانی ټلیفون بوتونه مونږ اوس ټلیفون بوت کې یو. You are very funny, Posey. Thank you, honey, that I'm funny. دا یو زوړ فرنیچر دلته ایښی. دا یو زوړ ساعت ده چې دلته ایښل شوی ده. د دې هم یو تاریخي مقام ده. 1880 کې دا پیدا شوی چې کله قید اعظم 1886 قید اعظم 15 کاله بعد له دې نه پیدا شوی. یعنی د دغه ساعت ویلیو له قید اعظم نه زیاته ده. دا شی ما تاسو ته درخوده. دا هغه ده پلی کیش دی کې آی ډونټ نو پیسې ډالر سینټس کیش پیسې پکې اچوي. پلیز لوک بټ ډو ناټ ټچ. وی ګورئ خو ټچ کوی م نو. نو که دا اوس ملا او طالب و هغه به دا ټول شکولی و. دا اوسپنې به یې ترنه راویستې وې لکه جهادیانو مجاهدینو او اوسپنې به یې د پاکستان کباړ کې خرڅ کړی. دا کوم بل شی ده. دا هم چی ده ون اور انجوای یور فیوریټ ریډیو. او دا رادیو ده پخوانی. نو دا هم پخوانی چوکۍ ګانې دي. زه د مونږ وطن خو مره تیکه تیکه که کم از کم د چا وطن خو جوړ ده. دلته دا پخوانی د قید اعظم د وخت ټلیفون ده. تین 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 ویګه دلته خو نه دي لیکلی سې. دا به غوږ ته کوي. دا یو شی سړی غوږ ته کوي. دا به غوږ ته دې کې به خبرې هلو هلو. دا یې د غوږ ده. دا پخوانی زوړ ټلیفون ده. دا هرونو چې دا به اپریټ کېده څنګه دغه چې کې جای ده چې اوس ما پسې څوک رانه سي. او دا د پخوانی اوس بوتلونه دي. اوس دا هم نو دوی خپل بوتلونه سیف کړي دي. یو ښه شی زه تاسو ته بل درښیم. طالبانو چې دا هغه کوم بودای سې په مور و په خور ورخته هغه ته یې ضرر رسولی. طالب دومره اوقات حیثیت نه لري چې هغه ماته څه ووایي. طالب د سپی زوی ده. هغه یو د کمسلې رونډۍ ښځې زوی ده. رونډۍ زیږولی ده. له دې نه یې طالب زیږولی و. یو سپی زیږولی و له بهتر مو پوه شوې. نو د طالب دومره اوقات طالب څه سې دلته خو هغه د عباس تانیکزي زور یې نه رسېږي. له دغه هوټل نه یو وړکی دفتر ورته په کرا نیولی. طالب بدماشي شروع کړه. هغه څه وایي که زه ډېر اهمیت لرم. د دغې پیانو ویلیو قیمت له اوسپګن نه زیاته ده. د دغه یو بوتل دغه بوتلونه څه ایښی دي. د دغو بوتلو ویلیو له اوسپګن نه ډېر ده. دغه پسې لږ وخاندئ. طالب سې ده هغه د خپل بادار د پاکستان دپاره خپله مور خور سودا کړې په خپل وطن په خپلې خاورې سودا کړې پوه شوې. نو
زبا خستا په دې چوکۍ کې کېنم، پیانو ته به ګورم. نو طالب یو سپی ده، پوه شوې؟ دغسې خلاص. نو ځکه دلته هر چا ته هم وایم چې طالب څه شي ده، دنیا کې به ټول وایي چې طالب یو سپی ده. نو دغسې کوم ده، هغه د امریکا د پاکستان د پاره هغه یو دفتر چې په امارات کویت کې ورته په کرا نیولی، دوی بدماشي شروع کړه. دوی سکې ویلې که موږ واقعا هم بدماشان یاستو، او په ضمن کې ولکه هغه د خپل د دفتر سې ورته وایي د یوې میاستې دفتر چې کونه م ورکړي په پوره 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 میاست ملایانو ته کونه ورکړي وظیفې ټولې کړي، ولکه هغه یو دفتر یو مردار خور سپګن دفتر سې ورته په اماراتو کې نیولی ده په قطر کې، ولکه د هغه کرا ورکړي، پوه شوې؟ لکه ما غونتې هغه کېدی نه سي، زه د خپل هوټل پیسې خپله ورکړم. طالب کونه ورکوي، هغه کونی ده، ما خو کونه نه ده ورکړې چاته. طالب هغه زناور مخلوق ده د موږ د معاشرې، چې څلور کلنۍ نه د مسجد کې سهار د مونځ په بانه به ته او هغه اصل کې په کونه ورکوله مختصه ویو په مسجد کې. نو طالب د ما غونتې کېدی نه سي. اوکې، دغه خبر ده. نو زه به تاسو ته لږې باندې ټرین سټېشن هم وښیم. دلته مفتې مڼې هم راته ایښي دي. زه به یو دوه مڼې راواخلم. لایت فور لیبرټي یو مڼه به دې جنا ترنه راواخلو. ښایسته، هلته هم مڼې ایښي دي، موږ ته اوبه ایښي دي. تھینک یو سو مچ، آی ایم ناٹ انٹرسٹیڈ ان شکاگو. I've been there before so many times. I like mountains. Ooh la la. Daga pukhwanai railway track da. Amtrak. Oh. Lta khaista gulandi. Dalir yau khaista. Zaba us tasi live. Tasi vandil ta wikh pati si. Padeche zaba panim saatke. Zama agata. وای زه ټرین ټریک در وښیم. نیم ساعت کې به زه ځم چیرته؟ هینګنګ ګارډن ته. هینګنګ ګارډن ته به هایکنګ ته ځم. نو بیا که غواړئ چې هینګنګ ګارډن وګورئ، یو ساعت لار ده هلته، یو ساعت په غره باندې ختل دي، بل ساعت راکته کېدل دي. دا ګوره ده، هلته به ټکټونه اخلي. دا ټرین ده. زه خو خپل موټر کې راغلی وم، ټرین کې نه. خو څوک ټرین ته راځي؟ دا د دوی ټرین ده. اخوا ته سې وزې، اخوا ته د ټرین ټریک ده. طوفان یې تندر یې سپسپګنو دې سم اور بل کړی. مننه دولت خانه. خان بابا مننه قدرت الله. زه خپل موټر خپله چلو. دا غنه ده، دا خو جماعت نه ده چې څوک څوک بمبه کوي. دا خو څه ملایان خو دلته نه اوسیږي، دلته خو انسانان اوسیږي، نه طالبان اوسیږي. هر انسان د انسانانو غوندې ژوند کوي. نو دا افغانستان نه ده، دلته څوک هیچ چاته هم څه نه وایي. دا نه پاکستان ده، دا یو د انسانانو ځای ده چې انسانان پکې ژوند کوي، پوه شوې؟ تاسې غوندې ځناور دلته ژوند نه کوي.
د څوک څه دغه غول خوري ریزاب څومره ښایسته موټر ده دلته دا ټرین ټریک ده او موږ به دلته ښایسته کینو په هغو ګلانو کې به کینو زه ښایسته ګلانو کې به کینم لولو دا یو هلته دي یو ښایسته دي پله لاندې بېګاښه ښایسته کانسرټ و نو اسماعیل خان نصري خو به زه لږ بلاک کړم چې دوی ته ډېر زور ورکوي له بس لږ زور ورکوي بیچاره له زور نه زړه وچو نه دلته که سپګن شته سپګن چې ما سره وغږېږي سپګن دې د ګلانو باره کې څه وایي دا ګلان ځان ته خوراک څنګه جوړوي سپګنو تاسې ته پته شته چې ګلانو کې هم ښځه نري سپګنو د تاسې سبق زده ده سپګن ژوند کول داسې اسانه خبر نه ده دا خو د ژوند کول خو د سپګنو غوندې نه ده که نه چې له څلور کلنۍ نه ملا سره په مسجد کې څومله کونه ورکوه بیا په شپاړس کلنۍ کې په بېګناه خلکو بام وچوه ژوند کول یو مشکل کار ده پوه شوې او د ژوند کول که داسې اسانه وای سپګنو به دوه ویا هورو د دروغو به ځان نه چودو ژوند څه ده ژوند کول دنیا سره سیالي کول داسې اسانه خبره نه ده هني بی بی خدیجه ملالۍ پښتین اوکې بی بی خدیجه راخله ملالۍ پښتین شو که تاسو غواړئ خبرې وکړئ آی کن بی بی خدیجه ما ته یو زنګ پرېږده یو زنګ ما ته پرېږدئ زه خو دلته ښایسته ناسته یم د دې غرونو دا غرونه غرونه دغه ځای ده I did yoga in the morning. I did a nice lunch. دا ښایسته خلک ټول لګیا دي دا ګوره ټول آرامه باندې ژوند کوي نو نو ښه طالب ما ته څه نسې وې ګلخانان خو د مونږ هغه ناراض ورونه دي چې بېرته به سړي سي سم به سي ته ګوره ده اټس اوکی دا جنت کې ناست یو جنت ده دا جنت ده که نه چې هر انسان په آرامه ده دا ګلان دا ښایسته ښایسته ګلان دا جنت ده جنت خلکو راځئ دلته دا وایي زه تا ته یو خبره کوم که تا ته اوس دې وخت کې مرګ راشي نو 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 ته به الله ته څه جواب ورکوې ولې تاسو د الله نه نه ویرېږئ ښه که ما ته اوس مرګ راغی ما آلرډي سرټیفیکیټ ساین کړی ده زه به خپلې ګردې خپل جګر خپل زړه دلته دوه منټو کې امبولانس رارسېږي 911 هغه چې څنګه ما آی ډي کارډ وګورم یا ما فینګر پرنټ واخلم هغه به پوه شي زه څوک یم د چا لور یم چېرته مې ژوند کړی بیا به د ما ګردې راوباسي ما زړه به راوباسي د ما جګر به راوباسي د ما سترګې به راوباسي ړوند سړي ته به یې ورکړي تېر نه فایده به واخلي نو د ما غوندې سړي ته چې مرګ هم راځي د ما مرګ هم یو انسان ته یو فایده ورسوي زه خو ملا نه یم چې وړکي وړکي طالب ګکانو سره جنسي تیرای پې کوم زه خو انسان یم د ما د مرګ به م یو چا ته فایده ورسي وایه د تاسې په ځان چې خدای پاک ژوند درکړی
او تاسې د دوه یا هورو هغه لوګای کوي دوه یا هورې مو کتلې مم دي کنه ما ته خو هغه جنکیانې دوه یا هورې ښکاري هغه ستا کوي ته لنګي سي دي سپینې سپینې پونډۍ نو هوره به له دغو نه دا څه چې ته وایې بلا تشبیه وایې نه ولې ولې دا جنت ده په جنت دنیا نشته دغه جنت ده دا ګلان دي دا جنت کې دغسې ګلان دي دا دنیا خو تاسې ځان ته دوزغه کړې هغه ده ښایسته ښایسته خلک په ارامه پکې هېڅ مشکل نه لري هېڅ غم نه لري ریلاکس خپل تیریږي نو ګل خان خپله هره خو بل ته نصیحت کوي نو زه چې کله زه مړه سم له خیره سره نو دما سترګې ښایسته دغه دوه دما چې کوم د چا چې رټنل ډیټیچمنټ سوی چا کسې کیټریک ګلاکوما سوی څوک سړه اندوي دا دما دوه سترګې سې تاسې ویني دغه پیوپلس لري کارنیا لري سکلیرا لري او مای ګاډ سلری مسل لري ریډیل مسل لري پیپلری کنسټرکټرز اینډ ډایلیټرز مسل لري آپټک نروس ګوره راځئ د سترګې باره کې معلومات وکړو مرګ مرګ تاسې ولې دومره مرګ ته خوشحاله یاست په دا دنیا تاسې څه شي کړې کومه توره مې کړې ما خو زه صحیح ده یو توره مې کړې یو څه دنیا مې وکتلې یو څه سبق مې پکې وویلې که مړه م سم په ارامه هغه د ژوند یو انسان یو کالج ته ځي یو سبق وایي یو ښه وظیفه ولري یو چیرته سفر وکړي دغه ټول خو ما کړي دي اصل کې دا تاسې سې دا مرګ داسې خوښوئ په دا دنیا تاسې کومه داسې توره کړې چې م کتلې دي چیرته په صدر کې هغه دي په دی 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 چوم په ځوان کې ما دی نمک منډي چکن کړای خوړل نه دا لګیای مارک واړی مارک چشته واړی مارک حکم مارک مختلف حکومت بهادری نه دا بهادری خو ځان جوړول دی دنیا جوړول دی خپل وطن جوړول دی خپل دنیا کې خپل تشخص او خپل زبه ورخودل دی نو او زه به یو چا نه ریکوست یم وکړم چې تاسې ته وغږېږي او لکه دا تاسې سې وایې سې مړه به سې او مرګ راسه قیامت ده دا مرګ مرګ کې تاسې ما ته دا ووایي چې دغه مرګ کې څه پرایډ ده یو نفر زه په تلیفون راخلم ته ما ته یو خبره تاسې وکړې چې دا تاسې وایې چې دا قیامت راغی او مرګ ده او نه دیر ښایسته ګلان دغه راځي ټول دا ګرځي سره دا دې ته ژوند وایي هغه د خپل سړی د خپله جلکۍ همده ورسره هغه خپل بیک پیک په شا اچولی هغې خپل دسکا والا اچولی ده هلته هغه د بل فامیل ناست ده ښځه ده زوی ده ورسره میړه ده بل زوی هم هغه ده ورسره په خولۍ په سر کړې ده روان ده ژوند خو دا ژوند ده نو په مرګ کې څه پرایډ ده ناست دي هلته هغه بل فامیل ده را روان ده د سپینګیرو ټولۍ ده زړه م ورسره خوشحاله ده سپینګیره هم خوشحاله ده نو زه به دغو خلکو نه پوښتنه وکړم چې دغه مرګ کې تاسې څه شي لیدلی دي دا ولې تاسې ځان ته او بل کس ته مرګ غواړئ ولې ژوند نه غواړئ مرګ دی مرګ خو ستا خو ولې غواړئ مرګ به راځي مرګ به راځي هغه خو سپي ته هم راځي سړي ته هم راځي مرګ کې تاسې څه شي خوشحالي لیدلی ځوان خو د ملا ده چې په غره کې ګرځي اوکې وعلیکم السلام شاهین دورانی نو زه تاسې دا خبر کوم چې تاسې نوي راغلی اوس ګوره دا خلک راغلي ین خپله جلککۍ ځان سره راوستې ده لاس یې په لاس کې نیولی ورسره هغه ده ګرځي ورسره ولې تاسې داسې نه دا نورې دوه ملګري دي ځان سره هغه د خپلې خوشحالیانو باندې پاک سپه سر یې مینځلی ویښتان یې ګومنځ کړي دي یو پکې ما ویښتان نه دي ګومنځ کړي یا هغه بله ښځه هلته ناسته ده خپل هغه د ماشومانو سره لوبې یا هغه بل یا سړی د خپل بایسیکل چلی تاسې ولې داسې ژوند نه صحیح کوئ تاسې باندې څه تندر څه بلا راغورځېدلې روان او راروان ده د سلطان شاپلار دې ځان جوړ کړی دی ښه واو بیوټیفل سو بیوټیفل یو سپیکینګ تھینک یو
کوم زبتم کوم خدمت کړای شیم کوم کوم دی مڼه دا مڼه کې څومره منرل دی دی نه تاسو سپګن نه یاستي خبر یو ګول کې خزه وسړای مې دی نه دا ګول دغه دا ګول دا ګول به زه د سترته وشکو دی ګول کې دا غدین دی ګول کې دا زیر سکوم دی دا دی تا غ وای پولن گرین وای او دا په انټر کې وی دا ګوره دغه ګول کې به زه تاسو ته خزه وسړای دروخه لوک دا منس کې کومه ولاړه ده دا یو خزه ده دا شنه دا زیر زیر سیدی دا نور زیر دا مردار خواره دا پولن گرین سی پکی دی دا سڑیان دی دیتا دی اوری که سٹیگما سٹایل دا غلان دی دلتا اوری یو گل نه خبر نه استی دی یو گل نه سی خدای پاک سنگ تخلیق کرده دا او غلن رازی ما تا مرگ واری زان تا مرگ واری غلو خوری سی مرگ واری سبق وای دی بغیرات بچه دا یو دا دی خزی دی گل دی خزی ایسا دا گوره دا سٹیکی دا دی باندې چې کله ګوره سټیک سټیک ده او دی کې پولن گرین چې کوم دی هغه په انترس کې دی دا مختلف پارت دا څو دا نه ډیر سړی دی پکې یو خزه ده تا دی بغیرت بچو څنګه سي په پانو کې ټول سپګن سړی را ټول سوي یو ما پس لګیا یستې کنځاوي کوي د سپی زامنو ګل خان ته تقریر کړه لکه اخره ته چې یاسین وایي ښه مونگ با دا جنت که دا سوی هورو سرا گرزو ها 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 غل خورز دا جنت که او یاو سرا گرزو که دی سوڑی بجای پا دغو دنیا که وی سرا او گرزا چه زدی مو منم پوشوی یو لو گل لانت دی تا پا اغا انسانیت سی لانت ستا پا شو ستا پا مسلمانی شا مسلمانی کتو اگا دا غا سرای زرا واخلم هر ٹاپیک سی دیو رو گا گیگا زبا او گارم چې دا مڼې کې څومره منرل دي دا به دا مڼې د دغه یوې مڼې معلومات سې ما ته راکړه داسې هر څوک وایي طالبان په غلو کې ګورم هلکان څه ساتي هغه یو ښایسته هغه د مورې دا زمنې دي خدای پاک دا د بله هغه د چاغ سړي ښځه ده دا بله مې یوه زړه ده زمنې دي را روان دي نو ټول نه یادوم حاجي صاحب تا خو نه یادوم دي تا درد بلا دي د ټولو تا ورسي هغه سپګن یادوم چې ماته کنزا کوي نو دغه انسانانو غوندې تاسې ژوند ولې نه سئ کوی یو د ګل نرو له سړي نه تاسې خبر نه وي چې په ګل کې څومره ښځې دي څومره سړیان دي راځي یو ګل به بیا را واخلو دغه دا هر ګل کې سي دي هر ګل کې خزه سړیانی په دا هر ګول کې دا به بیا درته ګول بخلاص کړم د دغه ګول نه خبر نه یاستې د ګول له منځ نه ګوره د دې ګول کې منځ کې توره خزه ون دا سټیکی سټیکی سې ده دا خزه ده دا ای باندې دغه شنو ته سې ده سپل وای دغه شنو ته ښه ده شنو ته دې ته پټلز وای دا کلرفل سې دي دا د شاتو مچی ځان ته اټریکټ کوي دغه باندې چې کوم دي سټیمنز دي ده دا دی سړی پارتس دی دی باندې ګوره بلیک هغه دی پولن گرینز دی او دی کې دا ښځه سیده دا تور مخه ده توره ده دماغ ته دا دی ګول توره ښځه اوس یوه دی ګول سپینه ښځه مرا وباسم دا خدای پاک پیدا کړی اوس دی دغه ګول ښځه سیده دا سپینه ده دا ګوره دا زیړه کاونته ده نه ماته خو زیړه کاره ته زیړه وباسم ګول نه خبر نه یاستې بیا وایي چې مرګ غواړم مرګ غواړم ګول خو راځي ته مرګ غواړي دا شنه خزه ده شنه خره ده توره خزه تیرینګ ښه آی واز ناټ کیدینګ ډاکټر شوډ ګیټ سم میډیکیشن ډن اوکې دلته زه دی په دې flowers huh. Okay, so I will kind of bring you on live Khan Batsha da di mung khalak mashwara war ka wala dal yer nigh nasti no pade was smile so pehge ye mato mangal da نه لکه دا زه تاسو کې شاته بوزم دلته یو
دا ټان چې څنګه چا جوړ کړی ده، بیا دغه هاټ سپرنګس چې شا لکه پوره پرون دلته زه چې هاټ سپرنګ کې وم ټول د روس نه روسیانې وې، روسۍ زبې کولې، شلنګه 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 په یوې باندې هم نه پوهېدم. یو ټاون یې جوړ کړ، له روس نه خلک را روان دي دلته. تاسې ته که روسان هم وطن جوړوي خپله خو یې جوړوی نه شئ، د خره زمانه که روسان هم درته جوړوي تاسې ورسره مشکل لرئ، که امریکا هم درته جوړوي تاسې ورسره مشکل لرئ. یګانه نو یګانه یګانه کس کوم ده نو دا ګلاندی. هلو هلو، سلام علیکم. وعلیکم سلام. څنګه خیر جوړې؟ تا ته که یو وظیفه دار کړی سي چې ته یو ټاون یو وړکی ښارګوټی جوړ کړه، ته به یې څنګه جوړې؟ په دې ښار کې به ته څه شي مره چې وظیفه راغلې شي او که زه چېرته ما ایماندار وم زه ایماندار نه بیمانه دی انګریز یا هم ایماندار نو ټول بیمانه وو، خو خپل وطن یې جوړ کړم. دا د موږ خلکو ایمانداري شرمولې دي. که تا ته یو پروجیکټ درسي چې یو وطن جوړ کړه، یو وړکی ټاون جوړ کړه، ته به په دې ټاون کې څه شي جوړې؟ هغه ټاون کې بازار هر څه جوړو، ټول سهولتونه به ته جوړو، چې کوم انسان ته لازم دي. لکه څه؟ لکه انسان ته څه لازم دي؟ انسان ته یو ژوند خو ټولو ته لازم دی. صحیح دی، د ژوند سهولت. لکه د ژوند سهولت څنګه اوس خو لنډ لنډ سړی ووایي. ګوره ښه، لکه ټاون چې جوړېږي مثلا کورونه خو جوړ شي، بیا پارک جوړ شي، کوڅې لارې شوې، دغه شوې، دا ګڼ سهولتونه دي. بس لایبرري پوښې دا کتابخانه پکې اوبو مثلا شي، یا مثال دغه فایر مثلا ګاز، دا ګڼ سهولتونه وته راشي. هو فایر سټیشن پکې جوړ شي، مکتب پکې جوړ شي، دکانونه پکې جوړ شي، د سیاحت لپاره کوم تاریخي آثار دي غوي محافظت وسی پکې همدغه دي غوښتل. هو چې دا همدا جوړ شي اوس ګوره دلته لایبرري ده، هر کس باید آرام ژوند وکړي. لکه خزم باسي باندې راوزي وګرځي کنه، خزم باسي کور کې تاسو زخپلا مسافر یم، یعنی په ترکیه کې هم خان. او ترکیه کوم ښار کې؟ استنبول کې هم. نو استنبول خو ډېر ماډرن ښار ده. استنبول کې خو هغه یو رقم مامونه دي چې سړیانې چې شمالان دي هغه ته لاړې؟ پوه نه شوم. استنبول امامونه ته لاړې؟ امامونه هغه امامونه ډېر ترکیش حمام چې دي هغه ښځې او سړیان چې ګډ پکې ځي په بلګدوزي کې دي، په بلګدوزي کې دي. ګوره دا چې کوم ده، دوی دغه ټاون جوړاو د مدر بینډر شور جنرس هالیډی سپیریټ انیویز، دغه مختلف څه کله دا ټاون اول کې بلیک اینڈ وایټ ایریا کې جوړېده، دا ټرین دی جنته. بس دوی ویلې چې دلته به مونږ یو دغه ارایو ان گلن وډ سپرینګ وذ مچ سلیبریشن رایټ. نو دغه هم دوی دلته ټاون جوړ کړ. ګوره په 1922 کې څه کله پاکستان نو جوړ شوی، نو دلته ګوره دا خلک نو دا دوی د هماغه دی وخت عکسونه یې ساتلي دي. نو تاسې په خپل وطن څه وکړل؟ خاینان ډېر دي افغانستان کې. خاینان په افغانستان کې ډېر دي. څه دي افغانستان کې؟ خاینان ډېر دي. خاینان ځکه نه جوړېږي، که چېرته خاینان نه وی غونډ په خوله وی نو افغانستان به اوس ګلې ګلزار. ولې موږ دا شپږ کاله نه تېرو؟ نو دغه کرکټ یې به خپل وطن مننه. دلته ګوره دوی او پرون ما هغه د یو غار هغه د یو کې واکس اچولی و، ښه گلن وډ کاورنز
چې کوم هغه یو تاسو ویډیو وګورئ کنه چې څه رقم خانان راتلل هغه کیو اکسپلور کاو والته به ویده کېدل د شپې لکه په مفتو کې راځي چې د خپل وطن ته خدماتو کې د مفت اول دغه استنبول څومره دا جوړ شوی څومره خیال پرې ساتلی ده نو دا خلک خپل وطن ته ګټمن دي خپل وطن خیانت نه کوي هغه نه کوي زه دا خلک ولې خپل وطن ته خیانت کوي ګلبدین ولې خیانت وکړ دا لږ شیان هم څه درلودل اوسې څه لږ پارلمان جوړم که اوس بېرته بیا ورته ټول یو لاس شوي دي اوس هماغه سپګن خاینان به راځي په هماغه هغه کې به ګرځي په هماغه پارلمان ته به راځي دا خیانت چې کوم دا چا د خیانت ته رسولی دي دا مونږ تاسو رسولی چې مونږ تاسو ور سره ولاړ مننه اورورا د ترکیه کوم خارې بلد زه ترکیه تقریبا استنبول ازمیر کاپادوکیا پاموکلی اردو اغه هغه چې مولانا رومي چې پکې ده قنیا او بل کوم ښار قنیا ایفیس او بل کوم ښار قنیا ایفیس یا قنیا ایفیس او یو بل هم ده انتالیا دغو ښارونو کې بلده ښه کال میخوان بابا اوکی سلام علیکم وعلیکم سلام څنګه چې خیر جوړی شکر خیر ده تاسو جوړی یاست خیر خیر دې زه یو څو ته بوسونه کولای شم ستانه کنه دې چی بارکه دا وخت چې دغه ځنه تاسو چې دا جنت دی او دغه ګوره که تاسو ته ډالر ملاویږي په دې ویو باندې کنه نو هغه تاسو ته ملاویږي تاسو خپل کار دی تاسو هر څه کې کاو کنه په دې دا د ببل د پاکستان سپای راغی او که ته لګ دغه تبلیغات ته لګ لار سره لګې ته په هغه کې وکم په لاهور کې وکم بیا به زوم نه چې تا څومره پنجابی تاته د ژوند کولو حق درکوي و دا جنت ده خلاص ده دا جنت نه ده جنت د تا سپي پکې څه کار ده ښه زه ځم اوس لږ به ریلاکس یم خپلې ښایسته کوټه کې په دې چې زه بیا او مای ګاډ دا وړکۍ وړکۍ مڼې دي او دغه ته ژوند وایي و دا جنت ده واقعا هم دا جنت ده لږ خپله مسۍ نیولې ده هغه یې مسۍ ده هغه یې لور ده هغه ورته مڼې راڅکي دا جنت ده و دغه جنت ده هغه د مڼې راڅکي هر رقم میوه ده په کې Wow, you're doing a great job. Yeah, they are. Okay. Da, da waqanam jannat da gurta motor ke way. You guys were live. Say hi to my viewers. Oh, hello. 1K people were watching you. Really? And I says, yeah. And I said, this is life. This is heaven. This is heaven. Thank you very much. Good luck, sir. Yeah. Da waqanam jannat da. No, دغه ژوند ده پوه شوې دا انسانیت ده لږ خوی تېر نه زده کوي اتې جنت نور شي جنت خدا نه ده کنه سي سهار څلو شپږ بجې د یو بېګناه غریب بچی راجکه په مدرسې کې او ویغه یا هغه جنت خو هغه نه ده کنه پوه شوې وای جنت څه شي ده ښه دغه اندغه جنت و دې کاته جنت مو کاته ښه پلیز لیټس ټاک اباوت افغانستان انوایرنمنت اینڈ افغانستان ګورنمنت هانی آی ډونټ وانټ ټو ټاک پالیټکس آی جست وانټ ټو انجوی مای ټریپ پوښه دغه دې مزز ول خپل د افغانستان خلک د خپل راجک سيزان ته د ژوند غواړي
نه دی پرېږدي یو کونی چې ټول عمر کونه ورکوي راځي په ځان پسې بم ونه تړي بل ملا چې ټول عمر یې هلکان غولي راجګېږي د تاسې د مرګ فتوې ورکوي او د تاسې مرګ روا بولي نو پوه شوې زه خپل هوټل ته راسم وای که افغانستان کې د چاته داسې لایف ونیولو په راکټ دی ولې وو تا دې ما ښځه وکتله تا دې ما ښځې ته دا ګوره خلک روان دي هغه فامیل اوس هم ده که غواړه چې ورسه ورسره وغږېږو هر یو به په انسانیت او په خندا به در سره یو خوله خندا دي دا خلک په انسانیت به در سره وغږېږي په خندا به در سره وغږېږي نو د ګل په ښځو په سړي خبر نه یاستې راځئ دلته ما ته د جنتو د زوزخ خبر